Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Well, next group mang sarili janaab page setup the zamakta setup group the setup group ki mang sara command margins, orientation, size, columns, breaks, line numbers and line numbers pasi de hyphenation de to gore ha lumbane mang sara margin de thona asan easy command margin margin dida पर इस्तेमाली लगे मिसाल तासु लिखल पे डॉक्यूमेंट की उकड़ल और वर्ड छी दा गे सेटिंग तासु के ची कम जे के तासु दा लिखल भी नहीं गोरे द दीदा अराउंड अंदाजा तासु लगोले शेरी मतलब द बरन सुन अंदाजा द कतना सुन टॉप बॉटम लेफ्ट राइट द का मार्जिन तासु ज्यातुले या कमोले शेरी जेना मिसाल का नैरो के वाला नगर लगा अंदाजा लेफ्ट और राइट साइड न कमी कदा शांता सुनोर सिस्टम के वाले कम मिसाल दे के वाले कदी के वाले वाइड वाले मिसाल मिरर्ड वाले दिख टूल के मुझे लगता है ऑफिस डिफॉल्ट वाले ज्यादा नॉर्मल सही था ओरिएंटेशन में प्रोटेक्ट लैंडस्केप बाने होता सब कोई के चेहरा सोना पेजुने मास्टर लैंडस्केप प्रोटेक्ट तो सब मां के पतेर वीडियो की इंदा करी के मिसाल यो पेज लैंडस्केप वाडंबल प्रोटेक्ट वाडम आगे दा पर वे मंगा सेक्शन इस्तेमाल हो जन नाम को साइज सीधे मुंग सरदा कागज साइज दी चेहरा कलर प्रिंटर का सर लगी दी आगे दा पर कम किस्म कागज के इस्तेमाल है आगे सेलेक्ट की मिसाल तो A3 कागज इस्तेमाल है नो A3 सेलेक्ट का A3 दसरा नहीं मिसाल A4 बानी कार के नो A4 सेलेक्ट का आगे ना कारो का सही ना तस्वीर दिया कार को ले प्रिंटर की कदा का सेट भी कॉलम्स इन कॉलम में आसानी कॉलम से तासो गए कॉलम्स मंगा ज्यादातर न्यूज़पेपर्स वगैरह देश जोन के इस्तेमाल लका मिसाल तासो न्यूज़पेपर एडिटर ये या लिखे आगे पर तासो कॉलम्स लगोले शे उस कॉलम से तासो लगावे दो किस्म सरे या होता सो मने कॉलम्स वाखले बिया लिखलो के या मख के तासो लिखल करी दी और तासो ला स्टाइल और करे मग बस लेके फॉर एग्जांपल दे माने ज कॉलम लागो दा मा सेलेक्ट और लेके जरा ला मक 2 कॉलम में आ तो फॉर एग्जांपल ज मोर देन 2 वर्ड में दा सेलेक्ट कोमा दे लेके जरा ज मोर देन 2 अखलम 3 कॉलम्स आलो ता शांता सो कोले छे यूजे के 2 कॉलम ना 3 कॉलम ना लिखल मख के ना स्टाइल रस्तो दिन अलावा यो कसदा वशिरा जी द त्रियो कलम न मजियाज सिंगर आवला मिसाल ज सलोर कलम लागो नो कदा सो गर लगी दास हेस किस्म ऑप्शन निश्ते जी तासु 4 कॉलम्स लगे दागे पर बचत जो मोर कॉलम्स था और मोर कॉलम की वजह से को दिल लगी नंबर ऑफ कॉलम छ तासु विनी दा बज चेंज को 4 कॉलम का या 5 6 होने छ ज वाडम दा सही दा शान मंग सारा पदे की बलियो कमांड दी के मिसाल लगी तासु टाइटल लिखली लगे फॉर एग्जांपल Telegram Pakistan West India प्रकट मैच माने से यो कॉलम लिखा दा में टाइटल स्टाइल के वास्ते लिखल देते के सको सही शो ओ सिकल दिल ज कॉलम और कोमा कॉलम पे अप्लाई को तासो गोरे सिटू कॉलम वाला नो तासो गोरे पाकिस्तान इंडिया यानी कम हेडिंग छियो आगम पर कॉलम्स करा ये बता सुदा से कहे चेकला तासु मखे न लिखल के दी या मिसाल लिखल तासु डोकड़ी नहीं दसे बजुए सिर्फ हेडिंग तासु लिखल दे तगोरे तासु हेडिंग तासु मखे लिखल दे और कॉलम रस्तो लगाए नो मिसाल तासु 2 कॉलम लगाए नो गोरा दाम पगिरा लो जका दे लाइन देखो खत्म नो इसमें जे दाम पर कॉलम की मुसरा इंक्लूड शो नमु चेकला कॉलम लागो नो मोर कॉलम माने बगली को और पदे से की कमांड है जनाब मिसाल 2 कॉलम तासु लगाए दिसे की जालमा वुल डॉक्यूमेंट ना दिस पॉइंट फॉरवर्ड ना मतलब है जिकम मा बार हेडिंग लगुली दागे ना फस दा स्टाइल अप्लाई का 2 कॉलम या 3 कॉलम बिल्दन 2 कॉलम लगा लाइन बिटवीन मंथ्स की द कॉलम नो तरमजे यो लाइन हम रावाखला लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट दा असल के पढ़तो या उर्दू से प्लस चेंज को लेशे दिसन अलावा कम च 2 कॉलम दा सुदल लगे उस लगावे तो मनी कॉलम साइज दिसोम रवि नागा 0.5 स्पेस थे और 3 वेट थे के मिसाल दा सुस जाते वे 3 4 5 नगर दा लान नि मसला सियाती दा सो कर दिजे के गोरे ल प्रियो गोरे दवरे द्वाना कलम न सकी ज्याती की या कमी की सेम ना मनी कॉलम दे साइज ज्याती द बेम कॉलम दे साइज कम वी नो आगे दा पर इक्वल कॉलम चेक मंग लरी को नो दा सो कोले छे यो कॉलम यो अंदाजा वर के डबल कॉलम बल अंदाजा वर के दा सो दे ज्याती देखा हमने हां जस्ट ओके का ओके ना पजल लगी से निकल कुम दा सो गोरे द यो कॉलम साइज द रेबल कॉलम साइज ना ज्यादा दा सो कोले विने सही शो जी
دا سره کالمز دي دا شان دلته کې موږ سره ډیمیټ چې لیفت سایډ ته کالم مطلب زیات راواله او رائټ ته کم راواله نو لیفت سایډ ته تاسو ګورئ زیات شو بلکې رائټ سایډ ته زیات لیفت سایډ ته کم دی نو که تاسو رائټ سایډ ته زیات وغواړئ لیفت ته کم وغواړئ نو هغې دپاره بیا تاسو استعمال شي رائټ سایډ ته کم دی او لیفت سایډ ته زیات شو دا سره کالمز دي امید دی په کالمز باندې پوه شوئ که څه مشکل پکې نو بلکې کولی شئ नेक्स्ट ورپسې بیا موږ سره ब्रेक कमांड او ब्रेक कमांड کې بیا ډېرې زیاتې خبرې دي تاسو یې په دې باندې ब्रेक कमांड کې موږ سره पेज ब्रेक ټیک کالم ब्रेक ټیک ټیک رائپینګ ब्रेक ټیک نو पेज ब्रेक هغه کمانډ دی کوم چې تاسو بار بار وکړو کنټرول انټر والا کمانډ دی مثال تاسو په یو پیج کې ولیکلو او استلم چې نو لیکل موږ په دې پیج کې نه په بل پیج کې وکړو هغه د پر بیا کنټرول انټر یا لکه पेज ब्रेक कमांड استعمال وګوره بل پیج ته راځو اوس که تاسو وګورئ لکه هوم ته راشئ دې ځای کې زه پیراګراف مارک ولګوم نو ماته پته لګي چې کوم ځای کې پیج بریک شوی دی هغه ځای کې ماته داسې انډیکیټر راشي د پیج بریک په نوم باندې دا وګورئ نیکسټ کمانډ په دې کې ما سره سره هغه دی جناب کالمز نو کالمز خو دلته کې موږ وې خو یو خبره مو پرېښوه چې مثال لکه دا کالمونه خو موږ لیکلي دي او که داسې وي چې یاره موږ اوس پکې لیکل کوو بیا پرابلمز دا وي چې تاسو مثال په دې کالم کې تاسو لیکل کوئ لګیا یې خو تاسو بل کالم ته بس دې کالم کې لیکل دومره ډېر دي او بل کالم کې نور لیکل کوئ نو بیا پرابلمز دا جوړېږي چې نه تلی شي او نه داسې بل څه آپشن شته د هغې دپاره بیا موږ څه کوو شارټکټ زده کې کنټرول پلس شفټ پلس انټر دا کمانډ موږ استعمالو کنټرول شفټ انټر نو بل کالم ته موږ راغلو اوس تاسو چې په دې کالم کې لیکل کوئ که په دې کې کوئ او چې یو ځل تاسو بریک کړئ نو دا پرابلم بني او که فار ایگزامپل تاسو نه شارټ کټ یې دیږي نو هغې دپاره تاسو کولی شئ بریک یې تاسو والی کالمز صحیح ده بل مو سره ټیکسټ رائپینګ بریک زیاتره ویب پیجز دپاره استعمالیږي کله تاسو ویب پیجز دلته جوړوئ یا فار ایگزامپل تاسو لیکل کوئ نمبر تاسو لګو 1 نمبر مو لګولو زه لیکل کوم دلته په فرست لاین کې زه هم بس سما فرست لاین لیکل دومره دي په دې فرست لاین کې زه دومره لیکل کوم غواړم چې نور لیکل زیات هم په دې فرست لاین کې نور زیات لیکل وکړم په لومړي لاین کې زه دومره لیکل کوم نو هغې دپاره پیج بریک یا مثال پیج بریک نه لاین بریک کمانډ استعمالو یا ټیکسټ رائپینګ بریک هم ورته هم ویلی شي دا یو کمانډ دی ګورئ که مثال تاسو انټر کوئ نو دا خو د دویم نه شروع کېږي نمبر زم نه په لومبي کې دی وي خو لیکل زما په لومبني لاین کې دومره دي نو زیات لیکل زه په لومبي دغه کې کوم نو هغې دپاره به زه څه کوم टेक्स्ट रैपिंग ब्रेक पे इस्तेमाल नगर टेक्स्ट रैपिंग माने से क्लिक कर दे लाइन त जरा अलग उस लगे के मिसाल जब बिया टेक्स्ट रैपिंग माने क्लिक करना बिया जमा तदा खंज लिखल कोम दा गोरे उस कसे एंटर कम नगर बल पे सरा बल लाइन तराला मसारी दिजम तاسو اندازه لګول شي چې داسې طریقې سره شو کوم څه سره چې لاینز راغلي لاین بریک شي نو تاسو ګورل لګي داسې علامت راغلي پیج یا لاین بریکس دا ګوره دا سره داسې کنټینیوس علامت راغلي د نور تاسو ګوره نور سیدی دي چې پیراګراف بریک شي ځکه چې کوم څه کې تاسو انټر وخه نو د پیراګراف بریک کیږي لکه فار ایگزامپل لګي تاسو لیکل کوي ګوره دا پیراګراف مارتا سره هغه پر رواني تاسو پر تاسو انټر نیوی پریس کړئ زم پیراګراف نه بریک کوم بلکې زه نور لیکل کوم خو په نور لاینونو نه هغې دپاره زه کوم ټیکسټ رائپینګ بریک استعمال تاسو به دلته کې دا یو علامت راغلی خو که مثال ته لیکل کې او کله ته وایې چې زه نور لیکل په نور بل پیراګراف نه کوم او تاسو انټر ووهو نو بیا پرابلم دا جوړېږي چې د پیراګراف بریک شي پوه شوې په خبره باندې نو که تاسو نمبر ورکوئ بلټس ورکوئ نو بیا به څه وي هر یو پیراګراف ته که انټر تاسو ولي نو هر یو ته به راځي خو که مثال کنټینیوس هم کړي نو کنټینیوس کې به بیا داسې وي یا دا رقم کړي وي ټیکسټ رائپینګ بریک کړي وي دا کنټینیوس علاماتو سره راغلي نو بیا پرابلم نه جوړېږي ځکه د دې ټولو بلټس په یو وي لکه که زه بلټس ورکوم تاسو ګورئ اوس بلټس یا نمبرز ورکوم نو جسټ ون بلټس یې ولې دلته کې بریک شوی دی ښه دغه شوی دی ټیکسټ رائپینګ شوی دی او که فار ایگزامپل لکه تاسو انټر کړو تاسو ګورئ لکه بل بیا بلټس سٹارټ خبره باندې پوه شوئ دا مسلې به دغلته نه حل کېږي دغه شان ورپسې بیا بل موږ سره نیکسټ کمانډ دی پیج لے آؤٹ کې هغه موږ سره جناب सेक्शन कमांड सेक्शंस के मुख्तलिफ कमांड मुंग सर सेक्शन टाइप्स थी अखवाई तो मने मुंग सर पदे की दे जनाब नेक्स्ट पेज बल मुंग सर दे कंटिन्यूअस बल इवन एंड ऑल तो सो ऑलरेडी नेक्स्ट पेज पर तेरा वीडियो की कड़ो चरा सिंग तरीके सर मिसाल जयो लैंडस्केप रावला बल रोटेट रावला नदिसे तजरा जमा पदे वाने सर राइट ले कोमा और दिसे के सेक्शन ब्रेक दा चेक ऑन कोम चले लगे मादा पता लगी जिस फ्रेंड सेक्शन दे जमा
که مثال زه لیکل کوم ازم چې را پیج دې هم برشي وسره سیکشن هم برشي نو هغه د پر ځکه کمانډ استعمالوم نیکسٹ پیج ګوره پیج 2 سیکشن 2 پیج 2 سیکشن 2 تاسو بیا کول شي په دې باندې تاسو ما ویلو چې را مثال یو لینډسکیپ یا یو پورټریټ غواړي نو هغه د پر لګي موږ کمانډ کړو لکه مثال زه لینډسکیپ کوم نو تاسو ګوره بل موږ سره پورټریټ راځي ځکه دا سیکشن د دې نه جدا دی په دې کې سیکشن کې تاسو هر څه کوي نو هغه په بل سیکشن کې ناراضي به شي په خبره باندې او که مثال تاسو داسې وایي چې نه زه په یو پیج کې مختلف سیکشن بریک کوم نو هغه د پر بیا موږ بل کمانډ استعمالو چې هغه ته موږ ویلی شو جناب کنټینیوس کمانډ کوم یو دا وایي کنټینیوس سره داسې کول شي دا پیراګراف مارک په زوله کوم چې تاسو ته پته لګي چې په کم ځای کې تاسو سیکشن بریک کړی دی دې څنګه ماته پورا پته لګي پیراګراف مارک نه غني بل کمانډ مشته ټیکسټ باونډري کمانډ مشته نور مشته خو زه ته آسان طریقه خیم بل زرا زم پہلے وتا په دې کې مثال ز لیکل کو ته یو equal to range دا مې لیکل جنا زم چې دې پس زما بل سیشن سٹارټ شي دا زما شو سیشن فرست دی زم بل سیشن ز سٹارټ کول غواړم دا سیکشن 1 شو ز سیکشن 2 لګوم خو د دې پیراګراف نه پس نو سیکشن 2 تاسو کرم لګوي د لګي پرې د کې په انډینګ پوزیشن باندې درېږي پیراګراف انډینګ پوزیشن واخلې او کنټینیوس باندې کلیک کړئ چې کنټینیوس باندې کلیک کړئ سره علامت راځي د لګي ځکه کوم انټر کوم تاسو پته اوس لګي ګوره سیکشن بریک په سره علامت راځي لاین وسره نو مطلب دا چې زما بل سیکشن لګي شروع شوی سیکشن 2 په دې کې ملي کولو بیا که مثال بل سیکشن بریک کوم نو Alt I B shortcut is the access key the 2003 Microsoft Word the dida par hum bada shortcut istemalo access key the Alt I B the command no shortcut si laga tol pade gishta page break column break ho alta musre yo graphic shakal ki dindagi musre yo am dialog box shakal ki am normally yo dialog razi no ko pade ki taso karni bas kare no am sahi da taso gore lagi bal yo page break show दोस्तों दर्शन के मिसाल जनो लिखल को दा गोरे बेराजम alt I p हो लगे जालम जनाब कंटिन्यूअस t just press com t और enter को उस असो गोरे मास रसो सेक्शंस दी नयो सेक्शन द लास्ट वन undo को मास रसो सेक्शन नहीं पदे ब्रेक की एक दो से रे सेक्शन दी कजम जना रे सेक्शन बिया फायदा सदा دا سو سیکشن مولا ګل فائدې سره که زوایم چې زما په فرست سیکشن کې دی هر قسم لیکل کو سو غواړي کول دي شي اذروایز په نور سیکشنو کې دی نه کوي نو هغه د پر بیا موږ یو کمانډ استعمالو غور سره ګوره ریویو ته ورشه ریویو کې پروټیکټ ډاکومنٹ معنی کې دیسه کې بولا کې چې allow only this type of editing in the document دیسه کې جناب والے filling in form اصل کې filling in form چې دا سیکشن سره تعلق هم ساتي نو په دې filling in form باندې وکړئ کې چې کله کله کېدل لګي راځي select section it's means چې which section do you want to protect نو کوم یو section ته غواړئ چې هغه protect شي نو زه هم چې درېونه دې protect شي درېونه به چې کوم لګي so for example زه هم چې نو چې دغه checked section will be protect when the document is protected for forms کوم چې ټیک مارک لګي دی دا protect کیږي زه هم په 1 کې د لیکل کیږي نو به زه ان چې کو ساتم نو په لومړی سیکشن کې به زموږ لیکل کیږي باقي د دوه سیکشن چې دي پای کې هیڅ قسمه لیکل به څوک نشي کولی نو دینه پس اوکے کا اوکے نه پس لګي یس سٹارټ انفورس کا چې پروټیکشن انفورس شي لګي پاسورډ مې دور کو 1 دلته کې مې ورکو 1 او انټر تاسو ګورئ تاسو ډاکومنٹ پروټیکټ شو تاسو په لومړی سیکشن کې تاسو هر قسمه چینج کولای شئ او کدا تاسو دویم یا دریم سیکشن ته ځئ نو هیڅ کله کلیک هم نشئ کولای نو غټه فائدې دا وي او زیاتره دا مونږ ډیجیټل فارم کې استعمالونه مثال مونږ یو فارم داسې جوړو په انټرنیټ باندې ورکو انټرنیټ ته اپلوډ کو اډمیشن فارم جوړو په اډمیشن فارم کې مونږ بیا سیکشن لګو چې په دې سیکشن کې اگر تاسو اکثر خیال کړی وي چې کله عام نارمل فارم وي او تاسو ډاکوي د یو ځای داخله کوي نو هغه کې داسې لیکل لاري چې فار افیس یوز اونلی لیکل وي تاسو هیڅ کله پای کې چینج نشئ کولای ولې تاسو نه پروټیکټ دي دا شان د مثال تاسو په میسورډ کې فارم جوړوي او تر د انټرنیټ ایریا دغه کوي خپل ویب سټ ان هاي کې تاسو اډمیشن فارم جوړوي نو کو غواړئ چې په دې فارم کې دې صرف په یو خاص ایریا کې سو چینجز وکړي نو هغه پر سیکشن موږ استعمالو اصل کې دا فارم د پر استعمالي خو دې څخه دا صرف طریقه زده کې چې دا سیکشن بریک کېږي څنګه په سړیو کې د څنګه فارم په جوړیږي څنګه په سیکشن بریک کېږي صرف میتھډ په یاد وي پوهیږئ په
हाँ अलबत्ता कता सो गड़े छे मिसाल दा दोबारा वापस नॉर्मल फॉर्म तरह वाला बस का पदे के लिखल नहीं कीगी न सब प्रोटेक्ट बानी ब्या क्लिक कम जैसे कि बसो कम स्टॉप प्रोटेक्शन मा वाला पासवर्ड वर्क कम 1 बस ब्या दसो को लिखे चेहरा हर जगह चेंज हो के विदाउट एनी हेजिटेशंस दल लगे उस आजम और पसे नेक्स्ट दी मा सारा जनाब पेज लेआउट के बल कमांड दे ब्रिक्स पसे दे इवन पेज और ऑड पेज इवन पेज ना मतलब दारे चेहरा सोना पेजेस दी मा सारा लगा ना मतलब 2 4 6 8 it is called even pages to come पर 2 by divide किए गए तो even way उच्च पर 2 by divide किया गया तो आठ पेज हुआ नो के मिसाल तासु दस लिखल कहे छे ज्यादा दा even और आठ छिरी तासु जवे ज्यादा तासु बॉक्स पर कते लेवी मिसाल से नॉर्मली खबरों कम दासी हो 200 पैराग्राफ जोली कम पदे बारे में असल के द even और द आठ पर कंसेप्ट बाने कोई कम चे खलक दा सदा पारा और दा सम मकसद दा पारा इस्तेमाल फॉर एग्जांपल दा यो बुक ते तासु लगे रागले जनाब दिलम नंबर्स वर करी दी पेज नंबर फॉर एग्जांपल से लगूं टॉप एंड बॉटम टॉप बाने लगूं परसेंटेज बाने लगूं कितने नंबर्स तसो करे मुंसरा तकरीबन how many pages oh that's it अब लगड़ मुझे पता लगी शिफ्ट F9 20 पेजेस दी सही दा सो पेजेस दी 20 पेजेस दी पैराग्राफ मार्क हम लरे को 20 पेजेस दी उस 20 पेजेस पा 10 पेजेस की मंगा सिंह एडजस्ट को ये मिसाल का यो किताब लिखे सो वक्त भी यो पेज तकरीबन 2 साइड है नोगा कता सु चेंज कवे रागे दा परदा सु बेल लगी बराजे जनाब मने प्रिंट था और पति से के पता सु वाले जनाब प्रिंट व्हाट इवन पेजेस जस्ट इवन पेजेस पता सु प्रिंट करे तो चेकला इवन पेजेस प्रिंट शी बिया अगर पेज न बसो के उल्टा बके जो बरा से प्रिंट वर्क को मदद लगी ता सब पता लगे जिस तरीके से राजी फॉर एग्जांपल देखिए मैं ए पर मानिए जस्ट इवन पेज लिखा इवन पेज उसको मासा प्रिंटर निकला और जस्ट अगर प्रैक्टिकल एग्जांपल इधर खाली को बिया बसो कम कांतुल पी बवाखलम और जैसे कि बस जस्ट वालम जनाब आर्ट पेज पागे नमक के छे लुमने का सो का आर्ट प्रिंट करे कि इवन प्रिंट के डजंट मैटर का आर्ट प्रिंट करे नो आर्ट प्रिंट के बिया का पेज ना परेबल साइड वाले के नो आगे बता सुबानी आगे बाने बता इवन पेज प्रिंट छे कल इवन पेज प्रिंट नो दो साइड दा बराबर छी दा 20 पेज पर बिया पर 10 पेज बाने रासी जहन बेकार होगा बस मगा पेज ना बता सोल्टा करे नो प्रैक्टिकल वर्क दा इवन और असल के स्पेशली दा नो दा खास खबर पड़ेगी निश्ता नो पदे की दा खबर राजी का मिसाल तासो दल की आर्ट पेज नो बाने स्नोर से लिखल वाड़े अब इवन माने नोर से लिखल वाड़े दो किस्म नोट रवाने या मिसाल बुक्स जोड़े अगर पता सो हम को लेशे मिसाल दा सो आर्ट पेज बाने लिखल करे वाड़े छी इवन पेज ब्रेक तमा या जस्ट हम चना सिर्फ इवन पेज नो बाने जमा के लिखल को नजर सको हम बस लिखल कोम दल लगे जका चल रहा हम मंगल टको कना जैसे कि मादा लिखल हो दा वेब चे मासरी दा इवन पेजेस दे और दा मने मासरा आर्ट पेज दे जम चू लिखल जमा पर आर्ट पेज पकार दी पर इवन माने नहीं पकार पर इवन माने नहीं पकार जरूर मने पर आर्ट पेज बाने लिखल को जनाब दल लगे वजरा शमा ब्रेक्स और पदी के वजवालम आर्ट पेज नगुर मासरा स्वयं नंबर पेज दे थर्ड नंबर पेज कंट्रोल ओ पेज ना मासरा दे देखा ताज डिलीट को मा दल लगे जिली कल को मिसाल दोनों लिखल बेजम alt ib sorry alt ib और दिसे की जलामा जनाब आर्ट पेज जस्ट ओ बाने क्लिक को तसो गुरे दा जमा स्वयं पेज दी दा पेज फ्री दी और सेक्शन उस ऑटोमेटिक चेंज की हा तो मिसाल जदी की लिखल को मा ताशा जबल पेज तजम तो मिसाल बिया आर्ट पेज लम आर्ट ib ओ या आर्ट पेज में वाइस तबल आर्ट पेज बाने से लिखल को तो जस्ट से आर्ट पेज बाने मसला लिखल रवाने कर कंट्रोल F2 तो गोरे तना बदा इवन पेज ना ब्लॉक शी कंट्रोल F2 का 10 गोरा ताकि जले गदा से कम 10 गोरे तले के मसला आर्ट पेज दे दा इवन पेज दे इवन गोरा जुमकी की नॉल लॉक दे दा मसला आर्ट पेज दे दा मसला इवन लॉक दे दा आर्ट पेज दा योई नसल की आर्ट और इवन कांसेप्ट स्पेशली दा लागे हां नो ता सो बिया कुल हर मसला पर इस्तेमाल लेशे न पदे ब्रेक्स कमांड माने हम ता सो कोड नेक्स्ट कमांड वापस दी मुसला लाइन नंबर्स लाइन नंबर हम सामने निश्चित बगे दोना मुश्किल लाइन्स नंबर मीन चे any a number that identify in each line and your document हर यो लाइन द डॉक्यूमेंट्स आइडेंटिफाई कीगी कि मिसाल से लिखल तासु खड़ी हुई दस लिखे तासु दस लगई ना हो तरीका से के चला कमांड रागले हो बेकू प्रैक्टिकल यूज दी दोना जुएम ची निश्चित अगर नीवेस बाने जक लिख करना तासु गोरे लाइन नंबर हर यो लाइन तबराजी कतासु पे लाइन की लिखल कावे कना कावे
موږ سره دوه قسمه نمبر یو هغه اتوماتیک نمبر دو دا موږ سره لاین نمبر دي نو کار څونه لیکل تاسو کوي پدې کې ګوره مثال دا ګوره تاسو کنټینیوس چیک مالا ګولې دلته کې کنټینیوس مطلب دا چې دا مسلسل وی او کزار چې ریسټارټ ایچ پیج اټ مین چې هر یو پیج کې چې کوم تاسو پیج ولې سره هغه سره بیا د سره کی او ریسټارټ ایچ سیکشن سره بس کی د هر یو سیکشن نو سٹارټ کی لګا لګي موږ سیکشنز لګولو څه فکر کوم په دې ډاکومېنټس کې دی یا په زه په خیال دارې نو تاسو دې لګي کوم سیکشن لګولي او دې څنګه تاسو دا کمانډو کو جناب پیج لیاوټ کې سوري دلته ریسټارټ ایچ سیکشن لګولې په دې کې تاسو ورته لګي ځان له سیکشن د نمبر دې کله لګي ځکه کوم او کزه کني نیو واخلم نو مسلسل بټول نمبر راځي لکه ګوره 16 15 نو کزه ته لګي بیا سلا کمانډ چې ریسټارټ ایچ سیکشن نو چې کله سیکشن سٹارټ شي تاسو ګوره نمبر سره سکی هم سٹارټ کیږي سره کلیئر شو بل پدې کې سپریس فار کرنٹ پیراگراف سپریس اصل کې سپریس ته زم چې دې پیراگراف ته نمبر ورکول نه پړ باقي دي نور ته وی بس سلیکټ پکم سپریس په کوم نګور سپریس فار کرنٹ پیراگراف هغه ته ریسته ضرورت شته بیا مور آپشن لاین آپشنز دي دا موږ سره پیسې ته دل کې به وایي بیا خاله ټول کمن نشته هایپینیشن دینو هایپینیشن اصل کې دا سلیبس ورډز وی یعنی پری سلیبس ورډز وی هغه د پر استعمالي تاسو به زیات تر په بوکس کې لیدلې وي مثال دا یو لیکل زکو ماده چې کې ورډز راغلي لیټس سپوز لوک لایک دیس ون پاکستان یا دا سی افغانستان لیکم د دیس پلین زیات دي تاسو ګوره کله چې تاسو ټي ا ان لیکيګا نه ان سره ټول ورډ راځيږي او فار ایگزامپل لګي تاسو पहले उतराले अब जैसे कि हाइफिनेशन ऑटोमेटिक को ऑटोमेटिक सर बस कीगी अगर वर्ड्स बालते की सिलेबल्स के बाद तफसील जरा बकम सिलेबल्स सर तक चेंज करो वाले दा शामिल लगी राजी मैनुअल नो मैनुअल सिलेबल्स ता सर राजी जरा बकम सिलेबल्स की ता द वर्ड्स स्प्लिट के फॉर एग्जांपल ए जी ना बस स्प्लिट के नो यस है करा जैसे कला यस करने लगे एफ जी ना बस अगर वर्ड बस हाइफिनेशन क्लियर सोला और देखिए और ऑप्शन दी मोर ऑप्शंस दी हाइफिनेशन ऑप्शन दी ऑटोमेटिक हाइफिनेट द डॉक्यूमेंट कदा हाइफिनेट चेक तاسو लगुली नो چې سره हाइफिनेशन کیږي ऑटोमेटिकली خپل وتی او کدا سو چیک لري کبي باندې کیږي بل خبر دا چې हाइफिनेशन ورډ اند کیپس یعنی हाइफिनेट ورډ اند کیپس کوم چې کیپټل ورډز یې هغه هم हाइफिनेशन کیږي مثال کړه افغانستان په غټو ټکیو کې لیکنه بیا ټکیو کیږي دا हाइफिनेशन زون دی چې رسونه اندازه کې د اندازه رسونه چې کله کیږي فاصله او دا لیمټ کنزیکټیو دی هایپن ټو نو لیمټ ځکه چې کنزیکټیو لیمټ مور کوي ځکه چې دا کیږي دا سره لانګ ډاکومېنټ شارټ ډاکومېنټ پر دوه صحیح دي دین علاوه بیا موږ سره جناب پیج سیټ اپ گروپ دی پیج سیټ اپ گروپ کې موږ سره مړې کمانډ نه مارجن ټاپ لیفت باټم رائټ دا تاسو خپل کوي اراوند د پیج سایز تمامه زیاته ور تاسو یې سپین نوٹ پیډ کې ودا ټول کړی بل ما سره ګټر دی نو ګټر آسان دی که مثال د غزلیکل کومه او زم چې د لیفت ساید نه چې کوم اندازه راځي فار ایگزامپل کتاب جوړ چې کله کتاب یا تاسو ځان نوټس جوړوي هغه باندې تاسو اکثر ګڼ کوي یا ورته مثال پلاستیک کور اچي بیا لیکل پکې نه ښکاري نو دغه مقصد لپاره بیا موږ سکو ګټر استعمالو شارټ کټ زه فکر کوم چې زبر حال د راځم انسرټ د باندې څه کلیک کو کلیک نه پس تاسو ګوره زه ګټر استعمالو فار ایگزامپل 2 پوینټ یا سمثینګ 0.75 इंच इंटर तसो ګره اندازې ته ګوره تاسو اندازې ته مکمل حل شنو د تاسو په بیا ګڼ کوي او کار څه کوي پر پسې نیکس کمانډ ما سره سره ګټر پوزیشن نه مثال ګټه سره پوسټ انسټال یې کنه نو تاسو رائټ سایډ نه مدا ګټر پوزیشن ولې ځکه پوسټ لیکل رائټ سایډ نه یا اردو که مثال ټاپ نه لیکل ټاپ نه تاسو ګڼل غواړي بعضی بوکس یا بعضی نوټس د سیوی نو بالکل کولای شي لینډسکیپ روټیټ سکیپټس مالټي دی یعنی میرر پیجز دی راشي نو میرر د زیاتره د بوکس د پاره استعمالي چې دا دوړه فولډ کیږي دی یو بل تر مزه میرر مطلب آینه باندې یو بل ته مخامخ ویني که تاسو کله کتاب لیکي کله بوکس لیکي یا ساته به میرر پیجز او 2 pages per sheet it's mean چې د 2 پیج یعنی یو پیج ماده په 2 باندې تقسیم لګ مطلب دا دی تاسو دلته فار ایگزامپل یو سکول لی یا انسټیټیوټ هر څه دي تاسو هغه په تاسو لیکل چې کلاس 9 صحیح شو دا سلیکټ کوم سایز کنټرول شیپ ګریټر دین سره زیاتو
او دلته کې لیکم کلاس 10 صحیح ده. اوس کدا زه په دوو پیجونو کې تقسیمونه هغه د لپاره بس سو کوم پیج لیاوټ ته بزرم پیسټ اپ تا او په دې ځای کې بدنا بلم 2 pages per sheet 2 pages per sheet اوکے نه پس تاسو ګوره د کم لیکل چې تاسو را 2 pages per sheet شو خو یو غلطی دی چې اورینټیشن لینډسکیپ شي ځکه لیکل په فیټ شي نو یو پیج دی په تاسو ته په دوو پیجو کې تقسیم کو دا ګوره پیج جو دی په دوو کې د سپلیټ کنو که مثال تاسو دا سیو کې نو بیا بس تاسو لیکلم صحیح راځي کله تاسو پرنٹ جو باسه نو بیا تاسو کټ کول شي دا پیج یا مثال تاسو را پیجونه یو کټ دي نو بالکل A4 پیج تاسو کټ کې راغی نیم پیج دی ای باندې کلاس 9 راشي او دا بل چې نو په ای باندې کلاس 10 راشي بل په دې کې موږ سره بک فولډ نو بک فولډ لپاره هم تاسو دا استعمال لشي او دا شان ریورس بک فولډ نو ریورس مطلب او ریورس اډر کې او څارډر کې بک فولډ د ټول سیټینګ بیا کی تاسو کله پریکټیکل بیا بکس وغیرہ جوړاوي زیاتره دا پبلشر یې کوي بل ما سره دی پیپر سایز نو چې پیپر تاسو لرلز وی دالړی مونږ ویډیو ویډ هایټ د نو پټیر شو لیاوټ ته براش لیاوټ کې یا ساتي د نیو پیج کنټینیوس نیو کالمز آر پیجز دا کوم څه کې دا کمنټ تاسو کوي خپل لکه مثال دا لیکل تاسو کې او پدې کې alt I B مثال تاسو دلته کمانډ کې نیکسٹ پیج فار ایگزامپل نیکسٹ پیج تاسو نو اتوماتیکلی په پیج لیاوټ کې په پیسټ اپ کې اتوماتیک دلته کې سره غلي نیو پیج راغلی نو دا تاسو دا د سلیکولو یا د کار کولو کمانډ نه دي بلکې دا اتوماتیکلی چینج کیږي دا شان سیکشن ډایریکشن چې دی لیفټ ټو رائټ دی مثال د لیفټ سایډ ته رائټ سایډ ته لیکل کی تاسو چینج کول شي رائټ ټو لیفټ واره پښتو لیکلو دا پر بیا تاسو کول شي سپریس ان نوٹ دا ان نوٹ سره دی او ډیفرنٹ اډ ان ایون ډیفرنٹ اډ ان ایون دا هډر اینڈ فوټر دی تاسو لړی کړي او ډیفرنٹ فرست پیج زه په خل دی کولو بیا ضرورت نشته یو مین دا شانتي پدې کې ما سره دا ورټیکل نو که سنټر دا ولم دا کم لیکل چې ما په پیج کې لږ شان کړی زم داري پسند راشي جسٹ اوکے که ګوره پسند باندې راشي که مثال زم چې نه د دې په ټاپ یا باټم باندې راشي نو که باټم زوالم نو په باټم باندې وراشي دا آسان کمانډ صرف جسٹ ځان په یو لیکه جسټیفاید جسټیفای کې په خواره واره شي نه په پیج باندې وو مکمل کمپلیټلی ایڈجسٹ شي لاین نمبر تاسو الریډي یو کړل چې اډ نال نمبر سٹارټ 1 ریسٹارټ ایچ پیج سٹارټ ایچ سیکشن او بارډرز دی نو بارډر تاسو مخکې روان دي لکه پیج بریک کی